مونږ د دې ملت بچیان یو، مونږ د دې ملت ورونه یو، مونږ د دې ملت خلک یو. مونږ د بهر نه په دې ملت باندې تپل شوي خل نه یو. مونږ نه د ناټو غلامان یو چې دلته راغلي یو، نه د امریکا غلامان یو چې دلته راغلي یو، نه د سابق اتحاد جماهیر شوروي د ځنه غلامانو په شان باندې غلامان یو چې دلته راغلي یو. دلته واټن نشته دی، بلکې ملت د حکومت سره یو ځای ولاړ دی. په شل کلنه مبارزه کې هم زموږ سره ولاړو، په اوسني حکومت کې هم زموږ سره ولاړ دی. خدا ناخواسته که واټن موجود وای، بیا به موږ قرباني څنګه ګټله، نظام به څنګه چلول. زموږ د عملي ترتیب چې کوم روان دی، چې یو خواته څلوېښتو ملکونو ته شکست ورکوو، بل خواته یو سوچه اسلامي نظام راولو، بل خواته په ټول افغانستان کې مضبوط امن قائم دی، دا ټول د دې معنی ورکوي چې د ملت د حکومت ترمنځ واټن نشته. همغږي ده، وروري پزا موجوده ده، د مهربانۍ د شفقت پزا موجوده ده.